بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دولسم فصل او دولسم فصل کې چې کوم درسونه موږ تاسو ته محترم ډاکټر صاحبانو وړاندې کول غواړو عبارت دي له په کوچنیانو کې د ډینټالوژي خصوصیات پنځم فصل، او په پنځم فصل کې د عدلی طب په تجاربو کې د ډینټالوژي خصوصیات وایو، او د عدلی طب په تجاربو کې د غلاندې درې عنوانه درس شامل دي چې د بیروح جسد مطالعه، د متهم یا تورن شخص په مطالعه کې ډینټالوژي، د جسمی او جنسی ضربو لاندې راغلو کې ډینټالوژي. په همدې ترتیب سره په پنځم فصل کې به موږ او تاسو طبي راز او محرمیت په هکله هم خبرې کوو. په کوچنیانو کې ډینټالوژي خصوصیات. د کوچنیانو طبابت نظر د طبابت نورو څانګو ته لږ څه مشکل او مغلق دی، او د دې کمپلیکسیټي یا مغلقوالی او مشکلوالی دا ده چې یا خو کوچنیان خبرې نه کوي چې خپل مشکل په سمه توګه بیان، او یا هم کوچنیان د ټولنیز عرف په اساس ډاکټر څخه ویرول کیږي. نو ځکه باید ډاکټر د کوچنیانو په څانګه کې د کوچنیانو روحي خصوصیاتو ته ډېره زیاته توجه ولري. کوچنیان باید د ډاکټر او یا د پیچکارۍ څخه ونه ویرول شي، ځکه د ډاکټر او کوچنی ترمنځ فاصله ایجادیږي، او کوچنی بیا کله هم چې ډاکټر سره ستاتوسکوپ وګوري نو فکر کوي چې دا هماغه شخص ده چې بس بیا راغلی ده او ما ته پیچکاري کول غواړي. دوهم، د کوچنیانو د مور او یا پلار سره باید ډاکټر ښه رویه ولري، ځکه چې کوچنی خو یا خبرې نشي کولی او یا هم د ټولنیز عرف په اساس باندې نشي کولی چې ویره رامنځته وي، او د دغې ویرې په نتیجه کې د ناروغ او د ډاکټر په منځ کې یو فاصله موجوده وي. نو اعراض علائم ډاکټر ته نه ویل کیږي. په دغه وخت کې باید ډاکټر د کوچني له مور او پلار سره ښه رویه ولري، تر څو پورې هغوی خپل د بچي اعراض او علائم، ځورېدنه، درد یې له ناروغ ډاکټر سره شریک کړي، او ډاکټر بیا یو ښه تشخیص ته ځان ورسوي. پنځم فصل، د عدلی طب په تجاربو کې ډینټالوژي. لکه مخکې چې موږ ورته اشاره وکړه چې په پنځم فصل کې د عدلی طب په تجاربو کې چې موږ د ډینټالوژي خصوصیات وایو، نو په درې ټکو باندې به ډېر زیات تمرکز کوو. یو، د بیروح جسد یا د مړو په مطالعه کې او په تحقیق کې د ډینټالوژي خصوصیات. دویم، په متهمو یا تورنو خلکو کې د ډینټالوژي خصوصیات. او دریم، هم هغه خلک یا جسمی ضربه ورباندې وارده شوي یا جنسی ضربه ورباندې وارده شوي، په هغوی کې د ډینټالوژي خصوصیات وایو. او همدارنګه په پنځم فصل کې به موږ په محرمیت او طبي راز باندې هم په مفصله توګه خبرې کوو. نو د بیروح جسد د تحقیقاتو په وخت کې د عدلی طب ماهر یا ډاکټر باید دا خبره په یاد ولري چې دغه جسد نه یوازې دا چې د تحقیق لپاره دی، بلکې څه موده مخکې ژوندی انسان و، او د ده په ځورېدنه او د ده په زخمي کېدنه باندې اقارب او دوستان ډېر زیات خفه کېدل، په مړینه یې ډېر زیات متاثره شوي دي. نو له همدې کبله باید موږ کوشش وکړو چې د جسد د مطالعې او د تحقیق نه وروسته جسد یا مړی باید مخې، بدنې او همدارنګه د هغه وضعیت د دفن کېدلو څخه مخکې په منظمه توګه جوړ کړو، او بیا یې خپلو خپلوانو ته وسپارو. هیڅ صدمه باید ورته ونه رسوو تر څو پورې د هغوی د خفګان او د زړه د خفه کېدلو سبب شي. په همدې ترتیب کله چې موږ
جسد مطالعه کوو نو موږ اټوپسی اخلو. کالبو څېړنه د مړي څخه یا وینه اخیستل کېږي یا صفرا اخیستل کېږي یا یو بل نسج او یا د معدې اوساره اخیستل کېږي. په دې وخت کې د ډینټالوژي خصوصیات موږ ته حکم کوي چې موږ باید د مړي جسد بدرنګه په دې د اټوپسۍ د لپاره چې کوم سیمپل اخلو په هغې باندې باید موږ مړی ککړ نه او همدارنګه موږ چې په مړي باندې څه شی وینو څه تاثیرات ګورو هغه باید د مړي پتالوژیک لوحه په سمه توګه واخلو ککړ یې نه کړو تر څو پورې د مړي تشریح بیا موږ ته سخته نه شي. او همدارنګه که چېرته مړی د اټوپسي اخیستنې په وخت کې موږ نه ککړ شو باید هغه پاک صفا پرېمینځل شي او پاک شي. که چېرته د اټوپسي په وخت کې د کلینیک او اناتموپاتولوژیک په منځ کې څه توپیر راغی، یعنی په دې معنی ناروغ موږ بښنه غواړم جسد موږ ته راغی د عدلي طب د مطالعاتو لپاره، کله چې موږ ولید په جسد باندې شنه نښې نښانې لیدل کېږي لکه چې وار او گزار خوړلی وي ایکیموسس په شکل باندې، نو په موږ باید دا اظهارات په ډېر احتیاط سره واضح کړو ځان ته چې آیا دا ایکیموسس ده او که دا رنګ ده. که چېرته موږ ولیدل چې کوم کلینیک چې مریض ته ورکړل شوی ده او کومه اناټومي پتالوژیکه مطالعه د ناروغ د مریض د مړي چې وشوله توپیر پکې رامنځته شو، دغه تغییرات باید موږ په ډېر احتیاط سره واضح کړو د مړي په دوسیه کې یا په هغه ډیت هیسټري کې. د مړي خپلوان ډېر زیات لیوالتیا لري تر څو د اټوپسۍ په نتیجه باندې پوه شي چې دا مرګ د څه شي په واسطه شوی ده. نو نرس او د عدلي طب نور ډاکتران باید ډېر زیات کوشش وکړي چې ټول هغه طبي کارکوونکي پوه کړي چې د مړي خپلوانو ته هغه څه وایي کوم چې د ناروغ د مړي د مرګ په کارت کې یا په دوسیه کې ذکر شوي. اضافي خبرې باید د ناروغ پیواز او ناروغ ته ونه شي. دویمه برخه چې دا موږ ویلې چې متهم بخنه غواړم داسې خلک موږ مطالعه کوو په عدلي طب کې چې هغه د جسمي ضربو او یا د جنسي ضربو لاندې راغلي. جنسي جنایات په وجه چې څوک د معایناتو لاندې نیول کېږي او یا هم متهم شخص هم همدلته موږ دواړه یو ځای وایو، ځکه چې یا تورن شخص ځکه چې څوک چې جسمي ضربې لاندې راغلی وي او یا جنسي ضربې لاندې راغلی وي نو هغه تورن شخص هم د ځان سره راوستلی وي. دلته په دې درس کې چې موږ دواړه عنوانه یو ځای وایو چې جنسي ضربه په چا وارده شوې او جسمي ضربه او چې څوک متهم یا تورن ده چې د جنسي یا جسمي ضربه وارده کړې ده، دا دواړه یو ځای راځي. نو دوی دواړه ډېر کوشش کوي چې د عدلي طب ماهر ته معلومات په ځیرکانه او په چالاکۍ سره ورکړي تر څو دا بل شخص متهم کړي. نو په دې وخت کې د عدلي طب ماهر ته لازمه ده تر څو پورې د ډېرې هوښیارۍ او ځیرکتیا نه کار واخلي، یعنی په دې معنا سره چې تورن شخص او د ضربې لاندې راغلی شخص د دې دواړو سره باید ډېر زیات صمیمیت هم ونه ښیي او ډېر زیات ځان ورته عدم اعتمادي هم ونه ښیي، ځکه که چېرته ډېر زیات صمیمیت وښیي نو دا بل لوری بیا وایي چې ما سره ظلم وشو، او که ډېر زیات عدم اعتماد وښیي نو بیا دا تورن شخص وایي چې په ما باندې ظلم روان. بلکې ټوله مطالعه باید دی پوره کړي او کوم هغه معینات او عیني ارقام چې دوی په سترګو لیدلي دي د مدللو نتایجو په لرلو سره باید موازنه شي وکتل شي او
د ډینټالوژي د خصوصیاتو پرانا کې چې ډینټالوژي د عدلي طب ماهر ته امر کوي چې ته باید زیرک، هوښیار او باریکبینه اوسېږي چې تر څو کومه اشتباه درنه واقع نه شي، او طبي مرستې باید په دقیقه توګه مطرح شي، او همدارنګه د عدلي طب ماهر نشي کولای د طبي اسنادو د مطالعې څخه مخکې د مریض یا جسمی ضربې لاندې راغلی شخص او متهم شخص په هکله صحیح یا غلط نظر ورکړي. بل عنوان درس چې ده طبي راز یا میډیکل سیکرټس ده، چې په پنځم فصل کې موږ او تاسو وایو ډاکټر صاحبانو، د طبي راز تعریف موږ داسې کوو چې عبارت د هغه معلومات څخه دي چې یا یې ناروغ په خپله ډاکټر ته وایي او یا یې ډاکټر د ناروغ د معاینې په وخت کې پیدا کوي. خو دې ته موږ هغه وخت راز ویلی شو چې ډاکټر دا معلومات د ځان سره وساتي او بل چاته افشا نه کړي. که افشا شو نو بیا موږ په طبي اخلاقو په رڼا کې دې ته راز نه وایو، بلکې دا د راز افشا ده. محرمیت یا پرایوسي چې ده، دا بیا د ناروغ څخه د هغه د ناروغۍ په هکله باندې په یو داسې ځای کې معلومات لاسته راوړلو ته وایي چې هغه ځای د ناروغ لپاره خوندي وي. یعنی هیڅ احساس د خطر او احساس د شرم او آر پکې ونه کوي. نو یو ډاکټر ته لازمه ده تر څو د ناروغ ټول رازونه چې دته وایي بلې هیچا سره نه شریکوي د ځان سره وساتي، البته هغه راز چې ټولنې ته پکې خطر نه وي. او که چیرته ډاکټر د ناروغ راز افشا کوي، نو ناروغ ته بدون شکه دغه څلور زیانونه پیدا کیږي چې یو اقتصادي زیان ده، کورنۍ زیان ده، اجتماعي یا ټولنیز زیان ده، او رواني زیان. د راز د افشا کولو په هکله د افغانستان د جزا او د عامې روغتیا د قوانینو احکام، اول 445 ماده د جزا د قانون داسې حکم کوي، وایي هر هغه څوک چې په خپله وظیفه، کسب، صنعت، فن او علم کې د خلکو په اسرارو یعنی رازونو باندې خبر شي او د هغوی پټ رازونه بغیر د کوم قانوني عذر څخه افشا کړي او یا یې په خپله یا د بل چا په نفع باندې وکاروي، په متوسط حبس چې له 2 کلو څخه کم نه وي محکوم شمیرل کیږي، او نقدي جریمه یا جزای چې له 40,000 افغانۍ نه باید زیاتې ونه وي محکوم ګرځي. دا د راز د افشا په هکله باندې د جزا د قانون 445 ماده وه. د جزا د قانون 501 ماده بیا وایي چې ډاکټر او طبي کارکوونکی چې د معایناتو یا تداوۍ په وخت کې د مړي، ناروغ یا یو زخمي شخص په بدن داسې زخمونه وګوري چې د بل شخص جرم پرې ثابتېږي او دا پټ کړي او باصلاحیته مقامات ته په اطلاع ورنه کړي، نو دی په لنډ حبس یا په قصیر حبس باندې چې له 3 میاشتو څخه زیات نه وي او نقدي جزا یې چې له 3,000 افغانۍ څخه زیاته نه وي محکوم شمیرل کیږي. د دې تر څنګ د عامې روغتیا قانون 10 ماده، عامه روغتیا قانون چې ده هغه بیا لکه د ترافیکو اشارې غوندې تا ته زیړ او شین لایټ یا ګروپ روښانه کوي، درته وایي چې دا کار مه کوه، که چیرته دا کار کوې ته مجرم شمیرل کیږي، او که مجرم وشمیرل شوې نو بیا د مجرم لپاره د جزا قانون ده. نو 10 ماده د عامې روغتیا د قانون داسې حکم کوي چې طبيبان او نور طبي کارکوونکي د راز په ساتلو مکلف دي، او کچیر د ناروغ څخه په کتلوي توګه د ناروغ د ناروغۍ د خپرېدلو خطر موجود وي، نو په دې حالت کې ډاکټر حق لري چې خپلو امیرینو او که ضرورت وي قضا ته هم خبر ورکولی شي تر څو پورې د ده د ناروغۍ نه نور خلک خوندي او ساتلي اوسي. د 12 درس پای او د 10 درس په انشاءالله تاسو سره په راتلونکي کې شریکیږي. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.